زورور دلته را پاسی رقم زور ساو باسی دی خلکو کې احساس نشته ضرور ساو باسی چې مرګ نه مقرر نوی نو نمر دامې واورا که خلک درنه هر څومره په زور ساو باسی چې مرګ دې مقرر نوی نو نمر دامې واورا که خلک درنه هر څومره په زور ساو باسی که خپل محبت کوي نو هیڅ ګناي نشته که خپل محبت کوي نو هیڅ ګناي نشته په مینه باندې دا خلک د خور ساو باسی که خپل محبت کوي نو هیڅ ګناي نشته په مینه باندې دا خلک د خور ساو باسی نو دلته کې قانون دې سپینو لاس کې پروت ته نو دلته کې قانون دې سپینو لاس کې پروت ته دا سپین سپین چې را پاسی نو د تور ساو باسی ابو ذر چې په سجده کې يم خوشاله يم یارا ابو ذر چې په سجده کې يم خوشاله يم یارا نو خدای خو له زمانه په نسکور ساو باسی زړه سوی مازغه سوی نظر سوی مینه زمونږ ژوند دی که څوک هر سوی زړه سوی مازغه سوی نظر سوی مینه زمونږ ژوند دی که څوک هر سوی مونږ د دې خلکو سره مینه کوو مونږ د دې خلکو سره مینه کوو خلک چې مونږ ویني اکثر سوی راشه کنه د نن سووي راشه کنه د نن سووي راشه کنه پیره دې به هر سوی ما خو روجه ډیره مودونی وی ما خو روجه ډیره مودونی وی وګوره چې خلک د اختر سوی ټیک ته چې ماړه ګیډه پارسی وی ټیک ته چې ماړه ګیډه پارسی وی لږ خو تپوسو کچ نه هر سوی نه ټیک ته چې ماړه ګیډه پارسی وی لږ خو تپوسو کچ نه هر سوی ما خو ورته نیت دی یارۍ کړی دی ما خو ورته نیت دی یارۍ کړی دی زره باره ورشه چې دلبر سوی غوکې رکیب ته غلی وویل وکی رکیب ته غلی وویل راشه کنه یار دا ګذر سوی د دله سړي په سر سلی په کار دی او د نر سړي ټول ژوند ښکلی په کار دی تل چې مینه په کې وي او نفرت نه وي مونږ له داسې او جدا کلی په کار دی تل چې مینه په کې وي او نفرت نه وي مونږ له داسې او جدا کلی په کار دی ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نه ځي د جهاد له خو مولا تلی په کار دی ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نه ځي د جهاد له خو مولا تلی په کار دی ښکلي لږ دی او مین ور باندې ډیر دی ښکلي لږ دی او مین ور باندې ډیر دی هر سړي له جدا ښکلی په کار دی چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږ دی چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږ دی دغه خوار غریب خو بیا غلی په کار دی او دا چې یار اوږې تکړه دی او دروند دی دا چې یار اوږې تکړه دی او دروند دی دغې بار له خو زما ولې په کار دی او چې د یار د خولې جوټه وي ابو ذر چې د یار د خولې جوټه وي ابو ذر دغه جام خو په یو ساس کلی په کار دی چې په سختو کې راګیر شوم یارانو ستاسو دغه وخت کې هیر شوم یارانو چټاکۍ وم خو چې لږ غوندې مالدار شوم چټاکۍ وم خو چې لږ غوندې مالدار شوم بیا په هر چا باندې سیر شوم یارانو چټاکۍ وم خو چې لږ غوندې مالدار شوم بیا په هر چا باندې سیر شوم یارانو ډېر بې وخته را غربت په ما غالب شو زه هم شیر شوم هم ګیر شوم یارانو ډیر به وخت را غربت په ما غالب شه زوم شیر شوم هم ګیر شوم یارانو درماند غربت دا چغه می وجنی ته درماند غربت دا چغه می وجنی چې بس لاړم د بونیر شوم یارانو ته درماند غربت دا چغه می وجنی چې بس لاړم د بونیر شوم یارانو ډیر به وسوم غرور په ما کې نو ډیر به وسوم غرور په ما کې نو دا چې غلې غوند تیر شوم یارانو ابو ذر خو لیونې دا دومره نوم ابو ذر خو لیوانې دا دومره نوم چې یار نه کتل نو ډیر شوم یارانو زه تړلې په زنځیر اجازت نه راکوي زه تړلې په زنځیر اجازت نه راکوي مالم هر څه کې دا پیر اجازت نه راکوي زه تړلې په زنځیر اجازت نه راکوي مالم هر څه کې دا پیر اجازت نه راکوي چې د ناحق ملګرتیا وکړو ظلم وکړو چې د ناحق ملګرتیا وکړو ظلم وکړو مونږ پښتنو له دا ضمیر اجازت نه راکوي مونږ د هغې تصویر خلاف یو غندنه یې کوو مونږ د هغې تصویر خلاف یو غندنه یې کوو چې خپل اسلام د کوم تصویر اجازت نه راکوي حجري اسوده زه درځم در نه چوم اخلم خو حجري اسوده زه درځم در نه چوم اخلم خو خپه په دې یم چې تقدیر اجازت نه راکوي چې د خپل حق ترېنه تپوسو کوم ودرېږم چې د خپل حق ترېنه تپوسو کوم ودرېږم د خپل باچا د خپل وزیر اجازت نه راکوي زه ابو ذر خپل لنده په مظلوم نه چلوم زه ابو ذر خپل لنده په مظلوم نه چلوم ما ابو ذر له خپل تیر اجازت نه راکوي لیدلې ما یو ورځ وي ته په لاره زما یارا دا زړه مې درپسې شو ناقراره زما یارا لیدلې ما یو ورځ وي ته په لاره زما یارا دا زړه مې درپسې شو ناقراره زما یارا
د خلکو بډیر سوال خو ما خو بس نه وی د خلکو بډیر سوال خو ما خو بس نه وی ایز خو براتلم استاد پار زما یارا د خلکو بډیر سوال خو ما خو بس نه وی ایز خو براتلم استاد پار زما یارا نمو خو ری تمام ورځ دیدن پسړاند شو نمو خو ری تمام ورځ دیدن پسړاند شو مزی وکلی پتا باندې هندار زما یارا نمو خو ری تمام ورځ دیدن پسړاند شو مزی وکلی پتا باندې هندار زما یارا حغیرت نن داس یو ناشنا خبر وکړه حغیرت نن داس یو ناشنا خبر وکړه چې تا پسې پرون نه يم بیمار زما یارا رقیب بدر توای چې خېستا نه خو ماته رقیب بدر توای چې خېستا نه خو ماته د ګل نه هم خېستا یې مزیدار زما یارا چې سکول ته می جانان زی هر ورځ دیدن کوما چې سکول ته می جانان زی هر ورځ دیدن کوما خو تر ل چوټي وکړي اتوار زما یارا ما خام کې ابو ذر بیا دیدن لمنډې واما ما خام کې ابو ذر بیا دیدن لمنډې واما چې ستړې ستړې راشم د کار زما یارا صبرېږي نه په یو حال کې انسان د محبته که هر څومره نفرت وکړي شیطان د محبته صبرېږي نه په یو حال کې انسان د محبته که هر څومره نفرت وکړي شیطان د محبته که ستا غونده کې ښکلې چرته خدای په ما مین کو کستا غونده کې ښکلې چرته خدای په ما مین کو زه زر به ورته وایم چې قربان د محبته کستا غونده کې ښکلې چرته خدای په ما مین کو زه زر به ورته وایم چې قربان د محبته هر حال به ورته زه د محبت کیسې کوما هر حال به ورته زه د محبت کیسې کوما که هر څومره خلاف مې وي جانان د محبته اے بل دې ځان له یار کې صرف دې ما ته پرېږدي اے بل دې ځان له یار کې صرف دې ما ته پرېږدي زه نه منې کوما رقیبان د محبته اے بل دې ځان له یار کې صرف دې ما ته پرېږدي زه نه منې کوما رقیبان د محبت ته او ته څه وایې شاعر د نفرتون نه را جوړ وي ته څه وایې شاعر د نفرتون نه را جوړ وي قسم دې چې جوړېږي شاعران د محبته ته څه وایې شاعر د نفرتون نه را جوړ وي قسم دې چې جوړېږي شاعران د محبته ابو ذر که ملګري دي او سوچر ته پیدا شو ابو ذر که ملګري دي او سوچر ته پیدا شو اوباس و په مینځ کې د خفګان د محبته